2012 نه 16 اغه یو ذکر کړی دی بیا په کې ذکر راغلی دی چې د کلاس کی جی نواله گریډ 12 پورې کم یو ډیسټریک اغه یو د اپر دیر او 129 میلیون اغه یادې چې د انکوایری کې د دومره پیسې مخې ته راغلي 12 کروڑ نو ویلا کم چې زمونږ سره سټوډنټس انرولمنت ریکارډ او اغه د لپاره بیا کله مونږه انډیپندنت مانیټرینګ یونټ ته ویل چې تاسو مونږ ته د اکچوال ریکارډ را سند کړئ دا غي در مخه دا غوي دا ريپورت دي خو چې کوم یو نظام دوی جوړ کړی دی دا کوم آی ایم یو دوی جوړ کړی دا کوم دا خبره راځي چې کوم د ډیسټریک ایجوکیشن افیسر او یا د دینه مخکې دا غوي سره کوم اعداد او شمارو او دلته چې کوم د محکمې تعلیم تر لګلې شو اغا او بیا هغه ریکارډ کې لګلې شو خیبر پښتونخوا ټیکسټ بوک بورډ تا نو په دې کې ډیر زیات تضاد مخې ته راغلی د آی ایم یو انډیپندنت مانیټرینګ یونټ ک فرض ک خپل ریکارډ مخې ته یو ډیسټریک را لګلې دي او اغه د اغه خبرو نفي کړی دا کم چې د ډیسټریک ایجوکیشن ریکارډ د 1300 کلونو نه روان دي نو واضح خبره ده چې دغه د غپلې خو د یو کال یا د دوه کال نه دي روان دي دا روان دي او پریکټس ته هر کال بدا کېدو او پدې کې به بیا نه صرف تاسو ته ویم چې د محکمې تعلیم بلکې د ډیسټریک ایجوکیشن الته چې کوم خلک ناشتي او د خیبر پښتونخوا ټیکسټ بوک بورډ دا ټول په دې کې ککړ دي دا ټول په دې کې ملوث دي په تاسو خبر بل دام دا چې په یو ځل کې یو لک ماشومان او سمره ټیچران پکاري درې لک لخوا بیا درې چنده پکاري بیا تاسو کړه درې لک ماشومان خایې کتابونو د پاره بیا باغې د پاره مکه سره ټیچران نمبر دي کاوه او مکه سره انفراستراکچر هم او مکه سره بیا د غېده پاس ټیشنری هم لګي نو لکه دا خو بیا یو دومره غټ سکندل جوړیږي کله دې وېخت لاړل ته کې اوسوک نه پاتې کیږي بیا فهم صاحب دا هم غره سلور کالو ډاټا راکو او اګه دنه دا حل دی او مې به چې په دې کې نور هم ډیر زیات اغي او تاسو ته مې چې دا خو صرف یو برانچ دی موږ دا غي ذکر کوو صرف کتابونه دي او ته کتابونو تقسیم دی او دا غي ترسیل دی او دا غي طریقې کار دی دا غي چپای دا په دې کې دا دومره شونه شوې دي نور که فرض کړه موږ کولاو را برسه راکو نو اغي خو ډیر زیات معلومات موږ ته مخه دراشي خو که فرض کړه پریکټس روان دي 1300 کالونه ډیر زوړ هم نه زو د 2002 د ایم ایم ای د ګورنمنت نه بوخ او که هغه ټایم نه دا معاملې رواني او موږ د سلورو کالو ریزلت موږ سره روان دي چې هغه کې 2 ارب روپو کرپشن شوه دي نو که دا موږ د شلو کالو واخلو نو دا خو د 10 ارب روپو کرپشن او کډر لري موږ د خیر تیر کال سلورو کالو وګورې سره په یو هغه کې د 2016 نه تاسو نه ترانسپیرنسي تاسو ما یو ذکر ولې کې وکړو چې ترانسپیرنسي انټرنیشنل چې کوم رپورت راغلی نو هغه وی چې خیبر پښتونخوا کې کرپشن دومره نه کیږي دومره نه کیږي او دا خو نیبرا وستو سپتن لګی نیب رښتیا وې دروغه ترانسپیرنسي انټرنیشنل له چا پیسې ورکړې په پیسو باندې رپورت تیار کړو.